د ژوندون په هر ساعت کې د غمونو سره مخ یم، زه د عشق په لوی دریاب کې د موجونو سره مخ یم. د جانان دیدن د پاره د امید بیړۍ کې ناس یم، قرار نمومم د هجر د بادونو سره مخ یم. د یار مینې په دنیا کې له هر کاره یم وستې، شپه ورځ د یار په یادو فریادونو سره مخ یم. بیلتانه سره چې مخ یم، خوشحالي به څنګه وکړم، زه د خپلو تودو اوښکو سیلابونو سره مخ یم. هور د مینې می ګوګل کې تل بلیږي پیستی شوم، د اورویا یار د لاسه د اورونو سره مخ یم. مینه هور نه دی نو څه دی، هر عاشق په دې گواه دی، اسماعیل زکه مدام له دې ویرونو سره مخ یم.